سلامونه وخت په خیر د ویک چلوېدونکو ستړي مشاینن سه شنبه د کال 1400 هجری مریض دا غوی وشتما چې سمون خوري د کال 2020 د میلا یو لسمه نیټه سره په مکرې د دې ساعت مهم خبرونه تا بیان زه مهم لا مشه اوس هم بشپړ خبرونه څرنګه چې د جوزان ولایت اوسیدونکو د شبرغان خار او شمیر ورسولۍ کې دا ناونۍ پاړه خپل اندېښنه ډېروي امنیتي ځواکونه د اختر په ورځو کې د خاریانو د امنیت تامین لپاره پوره چمتووالی نیسي د جوزان امنیتي چارواکي وایي چې د رخصتیو په ورځو کې د دغه ولایت اوسیدونکو د امنیت تامین لپاره ځانګړي تدابیر نیول شوي دي په بغلان ولایت کې د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ په هوایي بمباریو او نښتو کې طالبانو ولس غړي وژل شوي او ټپیان شوي دي د 2020 پامیر قلي اردو په یو وخت پر شی خبر پاڼه کې راغلي چې دغه ولایت د ده نغوري ولسوالۍ کې د وسلوال طالبانو سره په هوایي بمباریو او نښتو کې 12 وسلوال طالبان وژل شوي او 15 نور ژوبل شوي دي په بغلان کې لسو اونۍ راهیسې د افغان ځواکونو او وسلوال ترمنځ سختې نښتې روانې دي نه تن وسلوال مخالفین په میدان وردګ ولایت کې په عملیاتو کې وژل شي او ټپیان شوي دي د ملي دفاع وزارت په واخ پر شوي خبر پاڼه کې راغلي چې د میدان وردګ ولایت په سید آباد ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ په هوایي برید او نښتو کې به طالبان وژل شوي او دوه نور ټپیان شوي دي وسلوال ولایت د دغې پیښې په اړه خپل نظر نه دی څرګند کړی وکسان د دولت له وسلوالو مخالفینو سره د همکاري په تور د پولیس لخوا نیول شوي دي د کورنیو چارو وزارت په یو خبرشي خبر پاڼه کې راغلي چې پولیسو د ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې د کابل په موسی ولسوالۍ کې د عملیاتو په ترڅ کې وکسان د دولت له وسلوالو مخالفینو سره د همکاري په تور نیول دي لیدونکو دا و دا مهم خبرونو ورچان چې درته وړاندې مو کړ تر بیا مو په پخون کې او سپېسلي لاس پارم د خدای په امان.